أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك، وآتينا موسى سلطانا مبينا. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة النساء آيات نمبر يوصل دري پندروس. مغتا سويلو سلداغ يوصل پندروس آيات نشورو إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله. لدغ آيات نشورو فديك الله تعالى دي أهل كتابه دي يهود ونصارى وقبائح دي غي غلط عقائد غلط نظريات دي بيان كي فروني دي يو غلط نظرية عقيدة بيان كلي وا شو دي الله تعالى أو دي أنبياو ترمنز فرق كوي دي أنبياو ترمنز فرق كوي فزيني أنبياو إيمان راولي فزيني إنا راولي زینو انبیاء و تا پیغمبران وای، زینو تا جادوگران ساحران وای. هغه بیانی پرونو اوس د دوی د غلط و عقایدو یو بل ذکر کوي. هغه دس د دې آیت شأن نزول سبب نزول هغه واقعه سی د غله وجود آیاتونه نازل شوی هغه دس ول مدینه کې د یهودو یو لوی مشر کعب ابن اشرف كعب ابن اشرف انا بي عليه الصلاه والسلام تراغي وايتا تولد سي قران نازلي لك موسى عليه السلام تس تورات نازل شو تس دي قران دي نزول او دي تورات دي نزول ترمن فرق باندي زان کوي تورات دال اسمان نا لكل نازل شو پتیگو باندې لیکلای تیگم دی ماربل تیگوا دا مرمر تیگه سیور دوایی پس پینو تیگو کلیکل دا نازل شو او دا قرآن دسی نده نازل شوی پا تیگو پا کانو پا کاغذ و پا پیپر بانده لیکل شوی نده نازل شوی دا قرآن با جبریل علیه السلام نبی علیه صلی اللہ علیه السلام تا تلاوت کو یا با دیگو پزرک نازل کو سی جبریل علیه السلام بلار بیا با نبی علیه صلی اللہ علیه السلام صحابه و تلوستل د قرآن لفظ او معنا نازل شوی دی دا لفظ دا موږ ته سیوایو یسألوک اهل الكتاب دا غا لفظ نازل شو دا اوس د قرآن الفاظ دی او دغه معنا سی دا لفظ په کومه معنا باندې دلالت کوي دغه معنا نازل سوه نور بیا صحابه و به دا په پیپرو په تختکو په تیږو په کاڼو په چمړو په پوستکو په یو څه بل څه په دې باندې ولیکل هغه بیا د قرآن لیکلو غونډول لوی بحث ده دا د قرآن او د تورات ترمنځ فرق ولو تورات په تختکو په تیږو لیکلی نازل شو د تورات به لفظ و معنا د نبی علیه الصلاة والسلام په زړه باندې نازل شو جبریل علیه السلام به ورته تلاوت کو او نبی علیه الصلاة والسلام به بیا صحابه ورته تلاوت نو دا د یهودو مشر راغی کعب ابن اشرف وایي تا ته ولې داسې کتاب نه نازلیږي لکه موسی علیه السلام ته چې نازل شو تا تم باید په تیږو باندې لیکلی کتاب له آسمانه راسي داسې نه سه لفظ و معنا تا ته نازل شي الله تعالی نبی علیه الصلاة والسلام ته وایي د یهودو دغه غلط سوالونه اعتراضونه دا څه نوې خبره نه ده له موسی علیه السلام نه له دې نه هم غټ غټ سوالونه کول اعتراضونه کول بې ځایه تپوسونه کول دې ته خفه کیږمه يسألوك لتانا تفوس كوي لتانا سؤال كوي أهل الكتاب
اهل کتاب يهوديان ان تنزل عليهم ستنازل کا پدوی بانی کتابا یو کتاب من السماء الى آسمان لکه دی موسی علیہ السلام کتاب ساغه په تخته کو هغه په تیګو باندې لیکل شوی وي داسې کتاب نه یي لکه دا قرآن څه لفظ معنا یې نازلیږي لیکلی نه نازلیږي الله تعالی نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته تسلی ورکوي سی یا رسول الله د دې د دې اعتراضاتو د دې بې ځایه سؤالونو تپوسونو د دې پروا مه لره فقد سألوا یقیناً دی سوالونه کړی دی موسی له موسی علیہ السلام نه اکبر من ذلک لوی له دینه دی له موسی علیہ السلام نه له دینه هم غټ غټ سوالونه کړي یو لا سوالونه یې دا و موسی علیہ السلام چې کله مصر کې و هجرت لا نه و کړی بني اسرائیلو ته وویل چې موږ تاسې به هجرت کوو له مصر نه شام ته به ځو په شام کې به بیا الله تعالی ماته آسماني کتاب را کوي او موږ تاسې به د الله تعالی سره خبرې کوو یو څو کسان به تور غره ته ځو هلته به الله له موږ سره خبرې کوي هماغه و موسی علیه السلام سه هجرت وکړو سینا ته راغی شام ته نو اویا کسان یې په بني اسرائیلو کې تعین کړل مشران علما پوهان صدا به دي له موسی علیه السلام سره او هلته به الله له دوی سره خبرې کوي لاړل لاړل د تور غره ته سې لاړل موسی علیه السلام د اویا کسان ټول ودرېدل په دې کې سپین نه وریځ راغله وریځ راغله ټول په وریځ کې پټ شول چې وریځ کې پټ شول یو بلې نه لیدل په دې کې د الله تعالی خبرې شروع شوې کلام شروع شو دې د الله خبرې اورېدې نو الله دې سره خبرې هدایات ارشادات دا وسو چې څومره ټیم ول بیرته وریځ اوچته شو موسی علیہ السلام ورته ووم لیدل چې الله له تاسو سره خبرې وکړه دی ویل څه شی مو لیدل دا خو موږ صرف غږ اورېدو داسې خبرې موږ نه وایو داسې الله تعالی به جهرتن ښکاره به راکوزیږي هغه به هلته په یو غره ناستې موږ به په دې بل غره ناستې بس ګپ شپ به لګوو ښکاره دا ته څه وایې په دې کې الله تعالی په دې باندې د تندر په شان د آسماني تندر په شان سخت یو غږ را نازل کو ټول دلې ځای په ځای مړه شول او یا کسان موسی علیه السلام الله ته سوال وکړو سی الله دا څنګه چل دا خو د قوم مشران معتبر خلق ول دا سی ټول دلته مړه شول نو زه به قوم ته څه جواب وایم هغه به وایي سی خلق دې مړه کړو ته بیرته راغلی نو که دې مړه کول یا الله خو هلته به دې بني اسرائیلو په منځ کې مړه کړي وای سی هغو لیدلي وای سی دا د الله مړه کړو او کدې دلته مړ کول زبې دې مړ سره مړ کړای وای چې دې قوم له اعتراض نه خلاص وای موسی علیه السلام سوال وکړو الله تعالی بیرته دا اویا کسان رازوندې کړل بیرته راغله نو وګوري له موسی علیه السلام نه دومره لوی سوال کړای وای موږ ولی الله کار نه ګورو سم لکه چې تاسو ته ګورم ته ماته ګور نبی علیه السلام ته تسلی ورکوي سی یا رسول الله دې يهودو دې نصاراو لدی بے ځای اعتراضات ولدی نه خفکه غما ډیر ډیر لوی لوی اعتراضات لوی خبري کړي څنګه لدی سره مناسب نه ولي فقد سالو یقینا لی تفوسکو لموسی علیہ السلام نه اکبر من ذلک ډیر لوی لدغه سوال نه لدغه پوښتنه نه دا فاب تفصیل یسی هغه کوم تفوس دی دیو اد دی کوم مطالبه وا اد دې کومه غوښتنه وه فقالو نو دوی وویل ارینا موږ ته را معلوم که الله الله تعالی جهرتن کار موږ ته الله تعالی کار را معلوم که چې موږ سم ورته وګورو فاخذتهم نو دوی ونیولل الصاعقه آسماني تندر له آسمان نه بظلمهم په سبب د دغه ظلم د دوی سید الله تعالی خبر ہے واورے دی پاگے قناعت ونکو پاگے یقین باور ونکو دی اللہ تعالی لی دل غوانی جہرتن خکارا اللہ تعالی دی مگتا ستا مزید ہدایت ہو کی اللہ تعالی ہم دی عبادت و اطاعت و بندگی قبول کی انشاءاللہ سے دیر سم خالگی گورا پیغمبر ہم ندلی دلے دی پیغمبر پلاس بانی معجزات ندلی دلی جبریل علیہ السلام سی وحی راولا آغام ندلی دلی نبی علیہ الصلوۃ والسلام باندې سی وحی را دا غلی عام ندل دلیل یو نیم زر کال تیر دی صرف قران مخ ته یې کوي موږ یې منو
ایمان په لرو منځ کو او دس کو روزه نیسو حجونه کو زکاتونه ورکو نور اعمال خیر کو الله دې مزید هدایت راته وکړي. د بنی اسرائیل ته وګوره موسی علیه السلام ولیدل پیغمبر آسمانی کتاب په تیګو لیکلی ورته راغی د موسی علیه السلام معجزات امسا ید بیضا ټولې ولیدل الله ورسره خبرې وکړې دی لا ایمان نه راوړې دی وایي نه دا موږ نه منو موږ وایي سی سی نبی علیه الصلوۃ والسلام هم لیدلی وای په خوب کې هم لیدلی وای یو دوه خبرې مو سره کړې وای دی له سره الله خبرې وکړې وای نه دا موږ نه منو رښتیا هم ډېر ظالم خلک ول فأخذتهم الصاعقة بظلمهم دی ونیولل آسمانی تندر بظلمهم په سبب د دغه ظلم دی الله خبرې کول دا باید د دوی ته د لوی ایمان راوړو سبب وای د دوی ایمان او یقین نور مضبوط سوی وای دی وای موږ نه منو ثم اتخذوا دا د دې بل قباحت سی بے جای سوالونه کوي بے جای مطالبه کوي ساغه مطالبه له دې سره مناسب نه دي د دې بل غلط عقیده او غلط عمل موسی علیہ السلام دوی ته ویلي وو چې کله موږ تاسې له مصر نه شام ته هجرت وکړو سینا ته هلته به بیا زه د الله حضور ته ځم دیرش ورځې دیرش ورځې به زه خلوت کوم روزه به یم عبادت به کوم بیا به الله تعالی ماته آسماني کتاب راکوي. کله چې سینا ته راغلل موسی علیہ السلام لاړ تور ته تور د یو غره نوم و هلته یې دیرش ورځې عبادت اطاعت روژې خلوت وکړو په دا دیرش ورځو کې وایي یوه ورځ د مسواک استعمال کړی و له دې وجې نه سوای ما روژه نیولې دا د خولې بوی به مې خراب وي ا دې بوی د لرې کولو په خاطر باندې چې هغه ختم شي په دې کې وایي الله ورته وویل چې د روژه دار د خولې بوی دا ماته تر مشکوم ډېر خوښ ده تا ولې دا کار وکړو لس ورځې روژه نور هم پې باندې ورزیات شوه سې چې لس وله قوم ته خو دلته دیرش ورځې ویلي وو دیرش ورځې چې پوره شوې سامري ورته وویل وایي موسی علیه السلام نه رب ورک شوی د هغه اسې ګرځي زه به دلته تاسې ته رب جوړ کړم ایست هغه دوی چې کوم سونا چاندي سره زر سپین زر له فرعونیانو نه راوړي ول هغه یې په اور باندې ویلي کړل له هغې نه یو د خوسي شکل جوړ هغه خوسي کې څه غارونه ما غارونه وکړل بغی شپېلۍ دا یې پکې ورکړې نو ایسته یې هغسې بیا هوا کې ودرول هغه هوا به پې لګېدلې د هغو به بغارې ختلې شپېلۍ به چغېدې وایي دغه ده د موسی اله د موږو تاسې اله هغه اسې تور ته پسې تللی په دې کې ټول دې ته په سجده باندې پرېوتل دا اوس د دې بل غلط عمل و د خوسي عبادت شروع ثم اتخذوا بیا دې ونیول العجل خوسی مفعول ثانی محذوف ده ثم اتخذوا العجل الها بیا دې ونیو دا خوسی الها معبودا دا خوسی معبود ونیو من بعد ما جاءتهم پس لدین سدی تراغلل البینات واضح واضح دلائل دی موسی علیہ السلام معجزات حمسا ید بیضا نور معجزات فعفونا عن ذالک موسی علیہ السلام سے برتا لطور نراغی دی ولی دل سری خوسی عبادت کوي دی تے برتا دی توحید دعوت وکو اخوسی مات کو پور بانی وست وزول ایره ایره کو ایره پا سمندر کی ودولا ولی او دی تے اوکو دل صداق دی کانو دی تیگو دی پیتلو د سونا د لرګي د چاندي د دې خدایان نه دا اسی د انسان خود ساخته چیزونه ای دی تایبر ته هدایت راهنمایی د حق وکړه دی ایمان نه وړ الله معافی وکړه فعفونا عن ذالک بیا موږ عفو وکړه گذشت موکو عن ذالک د دوی له دغه شرک و کفر نه و آتینا او موږ ورکړل موسی علیه السلام لره سلطانا مبینا سلطان دلیل سلطان قوي دليل توائي قطعي دليل توائي يقيني دليل تا مبين واضحة خكارة سرغن سبل كل خكارة دي وحدانية دي توحيد دليل ورفعنا دا دي يو بالقباحت بياني موسى عليه السلام سي سلوه خرزي چلا پورکر الله تعالى آسماني كتاب تورات ورکو تورات راور سرائي ورقوم تا قوم ته وویل چې دغه د الله تعالی کتاب می راوړ هغوس یې وویل په هغې کې بعضې احکامات په دې باندې سخت شول چې دا خو موږ نه منو
په دې کې ګوره، داسې لمونځ ده، داسې روژه ده، داسې دا ده، دا موږ نسو کولی، دا دې موږ له توان نه ده له تورات نه مخ وګرځول. الله په دغه وخت کې غر راوچت کړو، دوی په سر یې داسې ونیو، وایي تورات منی او کې پی درخطا کړم. دوی ټول په سجده پرېوتل، په سجده داسې پرېوتل، دا نیمه یې مخې داسې په ځمکه کېښو او په دا یوه سترګې داسې غره ته ورکتل چې اوس دا غر پرې راونه لویږي. دغسې سجده یې وکړه، وایي بس بس قبول هم ده. الله بیرته غر جینې لرې کړو، تورات وعده یې جینې واخیسته چې په دې باندې به تاسې عمل کوو. ورفعنا فوقهم، او موږ راوچت کړو فوقهم د دوی برسیره اتوره غر، غر هم د دوی په سر راوچت کړو. بمیثاقهم، په سبب د وعدې د دوی، دوی موسی علیه السلام باندې ایمان راوړی وو په مصر کې، له هغې سره هجرت وکړو، له هغه سره سینا دشت ته شام ته راغلل. هغه ته یې وویل، هغه ورته ویلي وو چې زه به تور ته ځم، هلته به الله ته خلوت کوم، الله به ما ته آسماني کتاب راکوي. وایي بالکل ښه ده، ډېر خوند به وکړي. چې هر څه یې راوړل، اوس وایي موږ یې نه منو. نو ځکه الله د دې په سر باندې غر راوچت کړو، په زور یې پرې ومنل. دا د یوې خبرې دلته وضاحت کوم. ګوري دا په دین کې اکراه نشته ده. اوس مثال دلته تا سره محاله کې یو هندو اوسیږي، یو یهودی اوسیږي، نصرانی اوسیږي، په دې باندې څوک جبر نسی کولی. ته داسې نسی ویلی یهودي ته چې مسلمان شه که نه یې مړ کوم دي، نصرانی ته مسلمان شه که نه یې مړ کوم دي، دا جبر نشته ده. خو په دې خبر ګوری ځان پوه کړي چې یو وارې څوک اسلام ومني، په دین کې داخل سي، بیا ووایي زه لمونځ نه کوم، زه زکات نه ورکوم، زه حج نه کوم، بیا به په زور قاضي حاکم دا به په زور پې باندې کوي. لکه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه زمانه کې بعضې کسان له زکات نه منکر شول، هغه ورسره د جهاد اعلان وکړو، له هغې سره قتال جهاد شروع کړو، په زور یې دې خبرې ته بېرته قائل کړل. دا زور سی په دین کې نسته، لا اکراه فی الدین، دا په هغه وخت کې نسته چې یو څوک په دین کې داخل نه وي، چې داخل شو بیا زور پرې باندې شته ده. نو که ته وایې دلته بني اسرائیلو باندې ولې د تور غر راوچت کړو، دا خو زور شو. نو دا خود زور شو، دوی خو د هر څه منلي ول، ایمان یې راوړی و، هجرت یې کړی و. موسی علیه السلام ته وویل چې ته لاړ سه، آسماني کتاب به راشي، موږ به منو، اوس یې راوړ زه نه منم. دا خو په دې نورو قوانینو کې هم همداسې دي. زه تاسو ته یو مثال وایم. یو سړی په کلي کې گاډی چلوي، بالکل خاریه تراجی نه، دا ترافیک والا دا هلته کلی پسې ورځي، کلی ته ورځي د پسې سواله کولې دي، غلط کراس وکړو، ولې دي بی جایه پارکینګ وکړو، په دې ګوټ کې راتاوی دی، بتۍ دې لګولې نه وله، د ښي لاس د چپ لاس ترافیک بیخي کار نه ورسره لري، چې چېرته پارکینګ کوې، چېرته گاډی ودروې، څومره سپیډ لګوې، بس لګوي. ځکه ته د ټرافیک په قانون کې داخل شوی نه یې. څه شی داخل بهر ګرځې؟ چې ګرځې ګرځه کار دا داسې ده لکه محله کې یو یهودی ګرځي، بس ګرځي خپل کار کوه. خو که دې ګاډی راوستل دلته ښاریې ته، ښار ته داخل شوې، اوس به د ټرافیک اصول منې که نه منې؟ او که ونه منې، په زور یې هم در باندې منې، پرچه در کوي، جرمانه کوي، دي جیل ته دې هم پسې بوځي، کلانجې مانجې وکې، وهل ټکول وکې، پسې بندي کوي دي. دا ولې اوس قانون کې راغلی، اوس کې نه منې، په زور یې در باندې منم. نو ځکه په دې باندې د تور غر راوچت کړو. ورفعنا فوقهم، راوچتم کوي دوی برسیره اتور غر، بمیثاقهم، په سبب دی وعدې د دوی، د دوی د مضبوطې وعدې په سبب. وقلنا لهم، د دوی بل قباحت، دوی سه شام ته راغلل، الله تعالی ورته وویل چې تاسې به خاریه ته دننه کیږئ، اریحا یا بیت المقدس یا ایلیا، په دې ښارونو کې یو ښار وو، خو دې خاریه ته چې تاسې دننه کیږئ، په سجده باندې به دننه کیږئ، په رکوع سره، په عاجزي سره. څوک چې یو ښار ته دننه کیږي د فتح په اراده، دی به د الله په ذکر سره دننه کیږي. الله تعالی وایي اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله فسبح بحمد ربك. وای کله چې د الله تعالی نصرت او فتح د مکې راسي، او ته خلق وویني چې هغه ډلې ډلې په دین کې داخلیږي، نو د الله پاکي وایه او له الله ته مغفرت غواړه. نبی علیه الصلاة والسلام چې مکه فتح کوله،
په خپل اوخ باندې ناستو او سره د سکوز نیولایو وای کله کله به ادي کجاوی د ادي مخله لرګي سره به دا ټنده ولګیدا د سی په عاجزی باندې او سبحان الله والحمد لله استغفر الله دا به ویل دا د فتح حالت ده دیتم الله دا امر کړل دې څاګه کاریته داخله دل اتهونه کول ګډاګانې کول لکه دایمو ګتاسي سکله جشنې د ازادي جشنې لانګريزانو نه خلاصو لروسانو نه لنور بیا ګډاګانې کول والکه دا خو د فتح جیده په دې کې تسبيحات وای دی الله ذکر کول یا لکه مخ طالبان حضرات یو پوسټه ونیسي دا تی ګر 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 روایت دزی کوي ګر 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 راکټونه ولي ولي یو پوسټه باندې ولي هغه سبب ورته جنې ونیسي دا سنت طریقه نه ده دا جنبیاو طریقه نه ده عاجزی به کوي الله ته به رجوع کوي استغفار به وایي دی الله حمد وایي دا خو الله فتح در کړه تا کمال خو نه ده کا وقلنا لهم او مغول دی لره ادخلوا الباب دننه سي دغه گیټ لره دروازه لره دی بیت المقدس یا دی اریحا یا دی ایلیا یا کومبل ثانیه ولا دی ته دننه سي سجدن سجدن دا جمع دی ساجد دی یعنی ساجدین په داسې حال کې ستا سجده کوونکی آس رکو کوونکی آس په عاجزی سره په تکبر او په غرور سره مدننه کیږي دی په ګډا ورتننه شو دای بل قباحت دا دی بنی اسرائیل او قبیله وا د سمندر په غاړه اوسېده د بحر قلزم په غاړه د ایله په نام ایله دی ته الله تعالی ویلو استاد به د خالی پورز د هفتی پورز د کبانو د مایانو ښکار نه کوو دی راولا سولاګه ته حله جوړه هغه ته چل جوړ دی الله قدرت تو د هفتی پورز به سمندر له کبانو له مایانو ډکو لخ افتی ورز نه غیر له خالی نه غیر په سمندر کې ودی کبانو درک نه لګی مایان بنوي نو دی راولال سول له سمندر نه د سی ویلې را وینستلې دلته لولو تالابونه جوړ کړل له د دې ویلو په خلو کې دلته گیټونه ور کړل سید هفته ورځ بس گیټونه به اوچت کړل هغه ته خپل انډلی ور کړی گیټ به اوچت صوبو براغ له راغ له په تالاب کې به ودرې دي ډېر کبان به پکې راغل سید خالی ورځ به ختمه سو بیرته به گیټ پیور خوش کبان به ټول بند سو سی اتوار بسو یک شنبه دو شنبه پیر ایسته به په کبانو نیوللو شروع هغه بعض علما او پوهان ورته وایي دا څه کوي وایي موږ خو د هفتې په ورځ نه نیسو کان موږ خو د یک شنبه د اتوار او پیرو په دې ورځو کې نیسو هغه ورته وویل دا تاسې حیله کوي الله خطا کوي دا څه چل کوي وقلنا لهم او موږ وویل دوی لره لا تعدو تجاوز مکوی فی السبت دی خالی پورز بانی دی هفته پورز بانی او دی پدی ورز بانی تجاوز وکو و اخذنا منهم او مغواخستن لدوینا میثاقا غلیظا میثاقا وعدا غلیظا دیر مضبوطا لدوینا دیر مضبوطا وعدا واخستا تر امدی جی پوری بستا دی آیاتون مغو تاستا درس و عبرت داسو سی مغو باید پدین کی بمناسبه سوالونه اعتراضونه داونه او بل څه احکامات چې الله موږ ته هدایت کړی باید موږ هغه باندې عمل وکړو د یهودو د نصارا و سره باید مشابهت ونه لکه یو له هغې نه د فتح د خوشحالي په وخت کې داسې خوشحالي سي ګډاګانې ساز و سروز وي باجې وي دمبورې وي پټاکۍ وي دا یو هم د موږ تاسې په دین کې مشروع نه ده دا مې عزتمندو بار بار په اخترونو په دې کې ویلي د موږ تاسې خوشحالیم عبادت یو د موږ تاسې غم هم عبادت یو اوس د سړي پلار مړ سي په هغې کې یو بل لمونځ راسي د جنازې لمونځ د جنازې لمونځ فرض ده عبادت ده ثواب لري غم هم عبادت سو اختر د موږ خوشحالي ده په هغې کې یو بل لمونځ راسي خطبه راسي صدقه راسی صدقه الفطر یې قربانی وکړې غریبانو یې تقسیم کړې د موږ داسې یو ناشنا دین ده په دې کې غم خوشحالي عبادت ده په دې کې باجې دومبرې نسته ده په دې کې پټاقې مټاقې اوایې ډزې دا نسته ده ګډاګانې نسته دا د یهودو د نصاراو د هندوانو کار ده موږ باید داسې ونه کړو او الله په دې باندې دا عیب وایي او بل په دین کې باید حیلې ونه کړو سیدین احکامات او تچلونه حلی جوړ کو لکه دی یهودو په شان الله یو حکم نازل کړی
موږ په حلو باندې هغه حکم ختمو دا د یهودو طریقه ده حله به کوو هغه حیل کوم څه شریعت کې مشروع وي کوم څه نامشروع وي داسې هیلې دا د یهودو کار ده دا د بېدینه خلکو کار ده سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله ده قرآن كريم ترجمة وتفسير خبل حضور قبول ومنظور كه كتس زيادة نقصان شو يا الله ته مختماف كه يا الله ده كافران و يهود و نصارى و لمشابهتنا ده غيل فيروي و لإقتدان وساته يا الله زون زندگيم ده قرآن و ده حديث برنا كه جور كه یا الله غم خادم طول دی شریعت مطابق کیا حاضر مجلس بان اخبر رحم و فضل وکی بچان نورگان راتت نیکان صالحان کی اسلامی ملکونو کی امن و امان قائم کی بندیان دی اسلام یا الله بخیر و عافیت سر پور متراولی و صلی اللہ تعالی علیہ وسلم